سلامونه می قبول کړئ دوستانو. ویل کیږي چې په پښتونخوا سوات کې د یو سړي نه ښځه تښتېدلې ده. داتې ولې تښتېدلې ده؟ هغه په خپلو خبرو کې څه ویلي دي؟ تاسو سره دغه ټول تفصیل په دې ویډیو کې شریکوم. موږ سره تر اخره پاتې شئ چې تاسو سره دا معلومات شریکو چې دغه سړي ښځې به څه کارونه کول. درنو دوستانو، د دغه واقعې باره کې ویل کیږي چې دغه سړی د کوم په باره کې چې دا خبرې کیږي، او د هغه خپله ویډیو په سوشل میډیا راغلی چې پکې وایي زه ښځې ځکه پرېښودم چې زما غریبي وه، او دا په وجود باندې هم داسې معذوره شان دی. وایي چې ښځه مې ځوانه وه، ما سره یول ښه وخت تېرولو، خو معلومه نه ده چې اوس ولې داسې مسئلې مخې ته راغللې چې هغه زما نه تلې ده. وایي چې ما ته معلومه نه ده چې ښځه مې چېرته تلې ده، خو دای هم ویل چې بچې راته پرېښي دي، او زه د ډېر مشکل سره یم ځکه چې هغه وایي زه خپله هم په صحت روغ نه یم، او ښځې مې را سره داسې کار وکړو. قدرمنو، دا واقعه او دا ویډیو چې څو میاشتې وړاندې شوې ده، خو اوس یې په سوشل میډیا باندې زور اخیستی. تاسو سره مکمل تفصیل شریکوم. موږ سره د ویډیو تر اخیره پاتې شئ. قدرمنو، دغه سړی چې په سوشل میډیا باندې د دو ویډیو ګانې ډېرې راځي، ډېر مشهور دی، په خپل خبرو کې وایي چې زما ښځې را سره داسې کار وکړو. ډېره د افسوس خبره ده. یو خاوند چې په صحت باندې روغې جوړې، هغه د خپلې ښځې دپاره هر څه کوي، که وکتل شي نو هغه دا هم نه ګوري چې دا زه حرام ګټم که حلال ګټم، خو خپلې ښځې لرې وړي، خپلو بچو لرې وړي. خو چې کله داسې وخت راشي چې خاوند په یو داسې مشکل کې ګیر شي، په یو داسې درد او فکر او غم کې ګیر شي چې هغه بیمار وي، هغه پروت وي، نو بیا ورسره ښځې داسې کارونه کوي. هغه ښځې چې ځوانې دي، او یعنی د ده ښځه چې څنګه وه، او بیا د خپل خاوند نه تښتي، خپل خاوند ته کور پرېږدي، نو دا بالکل ښه نه کوي. ځکه چې د خاوند عزت کول، د خاوند قدر کول، د خاوند خدمت کول، دا په ښځه باندې فرض دي، او په سړي باندې فرض دي چې خپلې ښځې ته او خپلو بچو ته حلاله نفقه پیدا کړي، حلال رزق پیدا کړي. دا واقعه چې ویل کیږي په سوات کې شوې ده، څوک وایي چې په سوابۍ کې شوې، ډېره دردونکې واقعه شوې ده. که دغه ښځه هر ځای کې او زموږ وازه وري، نو په کار ده چې خپل خاوند ته بیرته راشي، د خپل خاوند نه مبي وغواړي، او د خپل خاوند قدر او عزت وکړي. درنو دوستانو، دا خبر او دا ویډیو مو ځکه تاسو سره شریکول ضروري وګڼل چې زموږ په معاشره کې نور هم داسې خلک شته چې هغوی داسې عملونه کوي.